پشت پیک آنال وای بان کی دم رب سپین سترگ بی شرم خلق دی طالبان وای پاکستان را سخا دی پشت پیک آنال بندول او دی جی دی پی مهارول غوخته چی مگو نمان لانو مهاجرین وشدل جوزیات همدلت بگوری او چینال سبسکرایب کری پاکستان له طالبانو غوښتي چې د قشتپی کانال کار ودروي. د طالبانو حکومت د اطلاعات او کلتور وزارت د خپرېدو د سار د کمیسون رئیس عبدالحق همت وایي پاکستان له طالب مشرانو غوښتي چې د قشتپی کانال د رغونې چارې ودروي. ښاغلي همت د پاکستان د دې غوښتنې لامل دا یاد کړی چې دوی ویل د دې کانال جوړېدو به پاکستان ته په تاوان بدل شي، یعنی افغانستان به خودکفا شي او د پاکستان له محتاجۍ څخه به خلاص شي. همت وویل پاکستان په خپل ګاونډ کې خپلواک او په خپلو پښو ولاړ هېواد نشي زغملی. هغه همداراز وویل د پاکستان یوه بله ستره غوښتنه دا وه چې د جی ډی پي پر ضد اقدام وکړی. همت وویل د اسلامي امارات مشرانو ورته په واضح توګه وویل چې جی ډی پي افغانستان کې نشته او کوي هم دوی پر ضد اقدام نه کوي. د هغه په خبره همدا دوه دریځونه وو چې د دې باعث شول چې پاکستان افغان کډوال وشړي. بل خوا طالبانو د پاکستان له خوا د کندهار او کوچي ترمنځ د سپین بولدک او چمن ولسونو تګ راتګ لپاره د ویزو پاسپورټونو جبري کولو پریکړه یو اړخیزه بللې او غندلې ده. د طالبانو په حکومت کې د بهرنیو چارو وزارت ویان عبدالقهار بلخي پر خپله ایکس یعنی پخوانی ټویټر پاڼه یو بیان خپور کړی چې پکې راغلي د پاکستان حکومت د تاریخي حقایقو او اوسنیو ځمکنیو واقعیتونو پر خلاف غواړي د تګ راتګ لپاره د چمن بولدک پر ولسونو پاسپورټونه او ویزې جبري کړي. هغه ویلي د هم د مهاجرینو د جبري اخراج په څیر د پاکستان د حکومت یو اړخیز او د ځمکنیو واقعیتونو خلاف پریکړه ده. په بیان کې زیاته شوې چې د سپین بولدک چمن او په ټوله کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ټولې کرښې شاوخوا پرته ولسونه یو له بل سره ګڼې دیني، قومي، ژبنۍ او خپلوۍ او تجارتي پیوندونه لري او د تاریخ په اوږدو کې حکومتونو د ځینو تاریخي جبرونو سره سره د دغې سیمې د ولسونو لپاره ځینې خاص حقونه په نظر کې نیولي او احترام یې کړی. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.